بیا پرسیکل شوی دی اس پرسیکل روان یو د زابل ولایت دلته یو څه پاتې دی وینه کش بش در باندې وینه کش بش خراب در باندې وینه بسم الله دا دروازه د نجیب جان زما پر کات جوړه کړې کټیا راشو بیا د شهر څخه راواړول یو څه د شهر راوي ماشاءالله دې ورسره ورته وګوریا یاره دا ځای خو مخکې بند اوس مو خلاص کړی دی چارو کښدی يم دي شزه پیدا کړی دی ول چې مال دا غزا ګوره پاته دی دا کشمش خانه مال وکاجه د نو د سارا چیم نه دی نجیب بیا به د خیر سره سی بیا ګور په پور نه روان دي سارا څخه خلد را روان دي تاسو دی چې اوس دې ګوره زنه تناسب به ګرمي به اوس وته موټر سی بیچاره ده دا دې بیا کچا غوښتو مازی ژغ وکي سلپی دا دې کشمش خانه ده بسم الله الرحمن الرحيم على كاري دي هذا نو بيا بكال تساتر كيش هاري تسوي دي شاوي خدا اجارو لا تر كلي ران تيرسو دا نجيب دي كلي تا السلام عليكم ګران دوستانو یو ځل بیا ښه راغلاس په دې هیله چې ټول به جوړه وروغ یاست او د ژوند شپې او ورځې به په خیر در باندې تیریږي د مازګر ټیم دی زابل ولایت دی زه یم نجیب دی نجیبه څنګه یې ستړي مسې په خیر په خیر د غاینه کې تاسو سره ډېر ښه خوند کوي چې ولا ما خمخ مرده که زه کلمه باید درواخه سیده خیر اوس دغه درواخه د ما تاته ډالۍ کړې نو د خیر سره روان یو زه یم نجیب دی د نجیب دی کلي ته خو مې ډېر بوول یاست نو دغه انګورو په سیزن کې خو ډېر ولاړو نو ما نجیب ته مې وویل مالته راسه دا دوستانو ته به دغه کشمشو ښکاره کړو چې هغه کشمش هغه انګور دی وشکې ورته څنګه کشمش ځینې جوړ شوي دي او په څه طریقه یې وچ کړي دي نو هغه به مو وینو د خیره سره دا د لارې په اوږدو کې د نجیب دی کلي ته چې تللې ده دا لار به مو وینو د خیره او کوم بیا چیرې بلې خوا ته اراده وه نو هغه ځای به م درسره شریک کړو نو تاسو راځئ بلاګ راسره تعقیب کړئ تر ټولو اول زه د خیره سره د نجیب دی باغ ته د افغانستان گرین رایزن یا شنه کشمش چې ورته وایي وچ هغه در باندې وینم او نورې خبرې بیا وروسته کوم ګیره خیره سره روان یو د زابل ولایت د اومکې کلي وخواته او دا سړک چې دی د بیزانې ارغنداب بله ولسوالۍ پرته ده دای چوپانه وه نو د هغو ولسوالیو سړک دی ښایسته پوخ ماشاءالله او دا چې دی د برق خادي دی او په دا لاس کې د زابل ولایت د کرکټ سټوډیم هم دی تاسو راځئ بلاګ راسره تعقیب کوي او خوند پر واخی او دا چې بیا ده د میزانې ولسوالۍ اډه ده دا مخکې په ښار کې وه نو بیا په ښار کې ډېر رش وه بیا د ښار څخه راواړول یو څه یې د ښاره راوویست یعنې د ښاره دروازې څخه چې راووځي اول له پلاه د میزانې ولسوالۍ اډه ده دا راسته لاس کې به ده کوچانو کښدۍ وینې دا د کوچانو کښدۍ هم دي ښه ځای پیدا کړی دی ویل چې د دوو د غو مابعض دی نجیبه غونډۍ مابعض دی نو باد به ډېر نه لري او ماشاءالله هوا هم داسې ښایسته هوا ده په اکرب کې داسې هوا ده چې بیخي د سړي ګرمي کېږي ایسي ته ضرورت دی او نجیبه ایسي ته ضرورت دی و روان یم ما او نجیب ښه پر طبیعت طبیعت نو د دې په لارې په اوږدو کې اول پلا اول کلی چې دی د جارالله په نامه دی هغه وروسته نو نور کلی دی بیا کلا کلی دی او بیا خو نومبر د سړکه څخه اوړو پور نه را روان دي ده سارا څخه خلک را روان دي بازار ته دا خو نو د سودا او دپاره راځي او اوس انځرې هم را بار کړي نور د خیر سره دلته موږ سیدا لوړ وو سید سید ان شاء الله زما نمبر ورکړه جیا که سید نجیب دی وکړي ته کاټی د خیر سره بل اخره د اجار الله تر کلی را تیر سو د نجیب دی کلی ته را کاټ سو د نجیب دی کلی ک سړک ته نږدې دی
خو که څام لږ کلری خو بیا هم لارې ګوره دا شایسته لارې ده ډیر سړی نه په تکلیف وي نو زیب دا ما باید کښې ته نه ور اچو موټر یو څه احتیاطکاره یم هم د موټر سینه ونه وښلي دا مخامخ غرونه به نو بیا د ارغنده وي و دا خواته به ارغنده ولسوالۍ نژدې دی و زموږ بړوی سره دی بس تاسو باندې کشمش وینو که به چیرې کلی پیدا کړې د کشمش خانې په شرط د دې خبرې او نجیب بیا دا دی خانزاد چې یي موټر چلی نجیب بیا موټر نه چلی دا ولې نجیب زه نه غواړم وروره چې ځان تکلیف پیدا کړم اوس که موټر بل څوک چلی بیا زه ښه ویډیو کولی شم ستا طرف خیرنده زما طرف دا رقم سوه دوړې دي نو خو دا طرف هم خیرنده په دې خاطر باندې بس موږ روان د خیره سره زو په تاسو باندې وچ کشمش او د نجیب دی باغ بیا وینو پس له انګورو په انګورو کښې خو مو سږ کال بیخي ډېر انګور کښې وخوړل نو داستې کلي ته څه شي وایي شینغوړی شینغوړې شینغوړو دا څه معنا شنه غاړه شنه غاړه تقریبا د نجیب دی کلي ته رانږدې شو نو بالا نور نو د سارا ټیم نه دی نجیبه بیا به د خیره سره چې بیا انګور پخیږي بیا بیا پوښتنه کوو نور نو سارا ټوله چې دا سره تکلیف دی باران خټې دوړې بادونه هم دلته زیات یې وه دا د دا مځکې بیا اوس څه شته سمې کړې دي غنم اوس خو یو شی کښې شنه دي خو دا غنم تیار شنه شوي دي نجیبه دغه مخ ته سرای خو بله پلاس چې موږ راکړو موږ تبصره پر وکړه وینې داسې پر شیلې پر غاړه جوړ کړی ده دا ځینې وړې دا سرای دا سرای وینې داسې چوره سیلا نه ده جوړ کړی نه ځوان څه خطرناکه ځای شنه چې دا پر دې به نورې ورځې هم موږ راکړو دغه لاره نور کاټېږو ګرمي دونه زیاته ده بیخي دلته بیا دا په هندار هم نه خلاصېږي دوړې دي چې هندارې خلاصې کړې د سړي وضعیت بیخي ور خرابوي او بیا د دوړو سره بیا زه دا مشکل هم لرم چې تاسو ته به درمعلومېږي زما د پوزې لږ مشکل دی نو پزه مې فکر کوم عملیات غواړي ډاکټر ته ورغلی وم نو اوس زه لږ ورته وارخطا یم هغه راته وویل دا بیا عملیات ته نه سمېږي نو دوړې بیخي بدې راباندې لګېږي یعنې دا کرم میاشت په زابل ولایت کښې به دونه یخ خو چې د باندې به څوک نه سوه راوتی نو نسبتا پخوا ته داسې دی چې اوس یعنې ګوره زه دلته ناست وم ګرمي مې اوس وه د موټرې سیمې چالانه کړې ده نو نجیب تللی دی د کشمش خانې کیلۍ راوړې دا کشمش خانه دا کشمش څکې پراتې دا خو بیا کولپ یې ځکه د دې خواران د ټوله کال خواري نو هغه کیلۍ به ځین راواخلي بیا به ولاړ شو نو زه ورته انتظار یم دی ورغلی د کیلۍ راوړې سارا کښې بیا بورسیکل ښیې وینې داسې بورسیکل در سره یې بیا نو پر هر ځای پورته کېږي نور نو د دوړو غم بیې نو بیا ته نه کوې نو بس دا دی د خیره سره راورسېدو نجیب په مټ کیلۍ پیدا کړې ته ورته وګوره یا کیلۍ یې هلته زړولې وای راسه ورکې نه شي کیلۍ یې په مټې پیدا کړې اوس دلته د خیره سره موټر درو بغل ته ورځو د خیره سره باغ هم در باندې وینو کشمش هم در باندې وینو کشمش خانه هم در باندې وینو د خیره سره تېر رنګیان کړي دي ولې تا پوښتنه نه ځینې وکړه یا خو زه نه یم راغلی د خیره سې بیا هم نه یم راغلی هو نو دا ځینې دوستان وایي موږ ته د سارا کلي ښه خوند راکوي دا د خټو دیوالونه او کورونه ښه خوند راکوي نو دغه دی ته وګورئ زړونه یخ دي دا سارا د کلی ده د خټو دیوالونه دي او دا د نجیب دی د کور دغه ده د پخواني کور و د پخواني کور بیا دروازه ده بس دلته ودروم صحیح ده ولیکم بسم الله الرحمن الرحیم دا دې د خیره سره ښه په خیر راورسېدو داسې ورته وګورئ دوړو ته نجیب جانو دا ځای خو مخکې بند اوس مو خلاص کړی دی ښه چا وړی نه ایجار او وایي څونه ډېر ګللی پښې دې څنګه سپېرې دي دا خو مرامت نه وې والله دا خو د نجیب دی کور دی دا خو مې درښوولی دی مخکې اوس خو د دې کور په ښار کښې دی او وایي هغه انګور څنګه ختم شوي دي نه دې ساتلی یو تاغ ماک نجیب جانه نه ساتل کېږي او پاڼې یې څه شوي دي ښه وایي خو د پاڼې لا ختمې دي دا به ستاسو په یاد دي دا باغ څنګه ښایسته باغ و هی هی خیر ژوند دي بیا به د خیره سره راسو موږ به
میلی و کتاس بیو ویلی ده خیر سر کم وقتش میش خانستی ده نجیب جان دقا تاکان خو مشروع کری دیا و نو ده لنده ندی و چیجی نه دیوینه ده چه تکبیری مور کری ده و داسی ده ارناس چیش باشتر اگرش باشکه ایسی می خوشتی او پای امونه که ایرادی هم نزوانانی هست اگر قط واشقی می ندهش که ولی پدا اتاکیو پدا ایوکیو اده نجیب جان واس دا آخرس لی اده دیکش بیش خانه ده بسم الله الرحمن الرحیم چکویلی بودی؟ شا دا باق سوا بسم الله دا دروازه دا نجیب جان از ما پر کت جوره کرید کشمیش ها تکولی دی داغ خاشی دی خود یکیم دیر کشمیش پیدا کیجا و داغ کشمیش دی پتکولی دی طول یو لاس دی شما شالله و دا روناو خواتا نلتسه و دا روناو خواتا بیرلتس کدی بیووی دی او زبا کوشش وکم زدی کامات او داغ دی پات دی نجیب جا داغ دی دلتا یو چا پات دی وینه دا دا رکم و چیج او بیدا سی خوند کیج چنگ خوند دور دی خوند جدی خیر دوست بیرا وشکو لچک چنگم پت کری دی دا طول کار خواری دا بسم الله الرحمن الرحیم دیتا وای کشمیش خانه نور نو دا دا سیستم نه لري سی بیابار کې ابل دا سری سی ور کړی دا ټوله کمال دی د سرو ماشاءالله ماشاءالله غار خو کیسه وای دی نجیب هغه دا بر کې شو ولا شه ماشاءالله دی ور سره ورته وګوریا څه تر شایسته دا سلو پاک سی بیا شو خو یو دا کیش میشته دا نو اوس په دا خاصو ما شو کې باید یې سکنی او شایسته زرغونه دا خورنګیان نه دی او یا رنگی هم بنیم یا رنگی هم ندی نو دا دیه کامت سی واس دی شاوخوا زر آغانی دی من زموش من چلور اشار چلور کلو کیش دا دی بیا کچا غوشتو مازی جاگو کی سل پیسه دا تا بایی شایستا کش میشا نای نزیب جان اول دا لکس کور تا پریشی دی والا کنه پرنی دا شکر پریشی دی دا نو دا رکم دالان چی کش میش پراتی دی طول دا رکم وچ سیوی دی بیا تا کول سیوی دی بیا نو رسته یو چه یو چه سپایی سوی دا نور سپایی نو بیا پا شهر که کهیش چهر چو که رانیس رزانه جیب جان و روز لکلی دیا دا نو بیا پا کال تا ساتر کهیش پر کال نو بیا دا خیر سر بیا مگور که زریج نو بالا دا غا سیستم دی روان دی دا با وچ کی نو پرم دا دا ولی ما دا پیش یه گرد سترایوس پسگر ویر چرا وقش؟ تبه توریان سخنی باست غایت رو طول دخوره نو دغا راخی؟ واخ ازا رواخ زید سر رواخم؟ نو برتا با خیر سر و روز و دغا لار یا بام تخطل یا دغا نور که جا؟ یا چیه کام ناکی با مشامه تسوی نو دغا دیا دغا زای بانی چی مجتی ناسو که دایشی دا جن دوستانو پایادی دغا زای واقع دلتا شایستان شایستان گرو واس خونو شایم نست نجیب ته مې ویله مال دغه ځای ګوره پاته دی دا کشمیش خانه مال وکاږه د ما باید ځای وکاږه دا ځایونه ګوره ټوله مال جوې کانګور کې وکړه نجیب سږ کال و دا تقریبا سل تاکه ځای دغه نړۍ خدا شیم و دا کشمیش خانه ده دغه ځای د ګوره دا ځایونه ټوله پاته دی دا څونه قیامتي مځکه ده تیا نه کرې پیسې در پورته کړه راځه ځو نو و زو درځه بالا خو نو مستی بیا د میلې پلانم لرو پټاکی انګور نسته اوس انګور وای پټاکی ذکرا خبره ده ذکرا مې نه دروسته یوه دې زه دغه در ولا بیا سبا د خیر ان شاء الله دلیا ده و دا و زما د بلاګ هدف چې کدای سي ځینې دوستان خبر نه وي چې د په افغانستان کشمیش څنګه وچیږي او څنګه پروسس کیږي نو دغه سیستم و ټوله په دا کشمیش خانه کې در باندې ومې لیدل راټکولي و آماده کړي و خرڅ ته آماده دي
نو بس خدای پاک دې وکړي چې تاسو د زابل ولایت د میزانې ولسوالۍ دغه لار هم لیدلې او د کشمش وچېدل هم لیدلې د انګورو باغ هم لیدلې چې وروسته په ژمي باندې څنګه وي نو ټول تاکان ځینې پرې کوي دا لږ دي بیا وړي کور په ژمي یې سوځي نو خدای دې وکړي چې پر ولاګ مو خوند اخیستې نو تر بیا د الله په امان ښه وخت ښې چارې بای بای.